باندې د غونډې یو مسلمان دي. دلته د حکمرانو باندې حکمران ورور ده، دغه نه شي کولی پابندي چې دا دومره دهشتګردي دومره ټارګټ کلینګ دي دې علاقه کې کېږي په کراچۍ کې، دا بندولی نه شي. مونږ حکمران نه دا حساب غواړو، د مسلمانانو د یینه حساب غواړو. اوس دا باید دا ټارګټ کلینګ د حکومت توجه وکړي، دی باندې باید زر تر زر تر دې ته پابندي ولګوي. دا دومره مسلمانان عوام چې مړ کېږي، کم خرکار کم ریڑے والا کم ٹیکسی والا دا مڑ کی گی، دا حکمران یہ ہم نے مڑ کی گی. وہ سے باہر دے دے حکمران دے کرسی حق بالکل نہ لری، جو حکمران باہر دے دا کرسی پری دی، جو بل مسلمان دے راجر پر کراچے کے خصوصاً امن راوا دی.